Ρωσάνο Κατούν και ο Δημοκρατήριο από αυτό έκανε το μεγάλο. Όσο ο Τσερμέν σε αυτή την πέρα μου να κάνει το ουδά σαν ουανέ, σαν να κάνει Τσερμέν, μου τα χάψω, δεν ξέρω να τον πάρει, ξέρω τι θα έκανε το. Δεν θα χάψω σου για τα κούρα να πάρει τάστο, δεν θα πάρει τάστο, δεν θα πάρει تاسو د ټول مخدرو ډیره شکریا ډیره مهرباني زما د دې کلي زما د دې د ټولو مشرانو کشرانو ډېر شکر ګزار یم خصوصا د خپلې پارټۍ د مشرانو چې هغوی په ما باندې اعتماد وکړو ما دې ټکټ راکړو او دغه ټکټ الحمدلله الله پاک مونږ راکړله زمونږ د میئر سیټ لپاره زمونږ حمایتګا معیار صاحب هغه لپاره م زه مبارکي دې ورکوم او د هغې د کور د ټیم ته مونږ په دا ټیل نغه باندې چې څومره ملګري زمونږ کامیاب شوي دي هغوی ټولو ته جدي ما د طرف نه مبارکي دی بختور خان ته جي خصوصي او حمایت الله خان ته خصوصي دا زمونږ د مردان میردوانه مقرر شو د خیر سره ټولو ته زه دا ټین په نښه چې څومره زمونږ ملګري ولاړ دي هغې ټولو ته جدي مبارکي ورکوم تاسو کمپین کې څومره په مینه کې د عوامو آیا تاسو څه باندې کې د عوامو ته هماغه شان ته مینه کې یاره جی زمونږ د عوامي نیشنل پارټۍ خدمت سپټ پنانه دی زمونږ عوامي نیشنل پارټۍ چې ټکټ هغه کس ته ورکوي چې په کم کس کې د خدمت ماده وي الحمدلله زمونږ مشران زمونږ پارټۍ زمونږ مخکې خدمت کړی دی اوس هم کوي ان شاء الله ډیره مننه